Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The classic science paper ko topic ke how the nose function. The argan babare ki mo shuru kadi di sarkari school ne kitab de the science pati ki bemo chapter de aw topic te che how the nose function. Che sang da argan che de kam nose da khpal kar che de sang ke. No de dwa karun di yo da re che da oxygen che de direct peplo tar se yin pad pusan da lungs te che de da re. Veme kar che de na ga da smell sar de. Smell release be par de matlab da de yo sus de khushbuda badbuda zanawar che de mar che da gan badbura ji gulab yo gul le da gan che de khushbura ji نو چې ډیر سیزونه دي چې هغه یا چې د خصمل ورکه یا چې د بدسمل ورکه نو د اغین چې د وی پر سره چوتيږي وړې وړې قطرې خو هغه موږ ته پته نه لګي خو هغه په هوا کې چې د موجوده نو چې کله د یو سیز خوشبوده یا بدبوده د اغین د وی پر شې کله راچوت شي نو دا مومنت شروع خو چې کله مومنت شروع کی نو وی پر ریچ د ریسپټر انسايد نوسترلز نوسترل چې د ته موږ وایو نت نه زموږ چې کوم پوزه دا پدې کې د اتمن نوسترل شې د موجود دي نو پدې کې لګوټ لپاس سایټ تا دلته کې ریسپټرز موجود دي دلته کې هغه خلیې موجود دي چې هغه د یو سیس خوشبو یا بدبو د هغه ویپر شری هغه ایکسپټ کوي او دلته کې هغه چې دی ابزورب کیږي نو تا قشان چې کله دا ویپرز راشي هغه دوه قسمه ویپرز دي او چې کله زموږ د پوز تر اور شي هغه پدې کې دی ابزورب شي چې دا کم ریسپټر موجود دي نو دا ویپر راشي چې کله پدې کې دا ابزورب شي نو دا غینه بعد دا چلو شي چې سنسری نورز کیری میسیجز ټو برین نو پدې چې د قشن سنسری نورس موجود دي کوم چې سنټرل نورس سیستم سره چې ده ریلیټډ دي ناګه دا چې وګي چې هغه د ویپرز د میسج ویسي برین ته او چې کله برین ته ویسي نو بیا چې چل کیږي سو برین ټیلز اس اباوت سمل نو برین چې ده د میسج چې ده د انټرپریټس کی یعنی د پروسس کی او موږ ته دا وایي چې دا د کم سیس خوشبو ده یا د کم سیس بدبو ده نو موږ ته دا خبرې کی او موږ ته دا سیس متعلق چې ده موږ ته بیا به دا خبره ده دا خو د پوزې کوم مین فنکشن چې دی یو اکسیجن دی یو سمیل چې دی ناغه موږ د ویل چې هغه څنګه بل د دې پوزې مین فنکشن دا دی چې دا کوم هوا چې دا زموږ جسم ته په پړوت نه وځي ناغه کلین کوي څنګه کلین کوي په دې پوزې کې چې دی وخته موجود دی نو دا د ډست پارټیکل چې دی دا دی ونی شي دا په دې پوزې کې چې دی پاتې شي بل دا کار کوي موایسټ موایسټ مطلب دا دی چې دا کوم هوا چې دا د لمدی ځکه چې الته کې دا اکسیجن چې دی الته کې بیا د وینې سره ملاوي نه چې دی وینې چې دا ټول لمده ده یعنی ویټ ته نو اکسیجن چې دی دا کله نه وځي بیا ډرای پارټیکل چې دی اکسیجن نه وځي نو دا غشن په پوزو کې چې دی دا موایسټ کیږي دا ویټ شکل ته چې دی بدلیږي بیا وارم د ایر زمونږ بدن ټمپریچر چې دی نه هغه 37 ډیګري سنتیګریډ ته یعنی بهر مناسبت سره چې دی اکثر چې دی دا ګرمي بهر موسم چې دی نه هغه یخ ته نو کوم اکسیجن پارټیکل چې دی نو په کار دا چې دا د وینې مناسبت سره چې دی دا ګرمي نو کوم هوا چې زموږ جسم د جین هغه د لګي سکیږي هغه وان کی یعنی ګرمي نو د پوزو درې فنکشن شو یو اکسیجن اغستل لنګز ته رسول دویمه فنکشن دا ده چې د اوسې سمیل چې دی هغه موږ ته څنګه راځي او موږ ته پته څنګه لګي نه موږ وي درېمې کار چې هوا چې د صفاکې کوم اکسیجن چې دی هغه موایسټ کوي دا غنه علاوه چې دا وان کوي ګرمي دا درې کارونه شو بل د سمیل خبره موږ کوو نو یو انسان چې دی هغه د 4000 نه والا د 10000 سیزونو پورې هغه دا محسوسي د 4000 نه والا د 10000 پورې هغه دا محسوسي مختلف قسمه سمیلز اوس یو ماشوم نه دغه مور پلار دی دغه چې کم ګرینډ پیرنټس دي نو د ماشوم کم سنس اف سمیل چې دی هغه چې دی بالکل برابرې یعنی خی بیسټ ټکی چې موږ استعمال کو د چا په مقابل کې دغه پلار او دغه نیانی کوو بار کې چې دی داغونه چې دی سمیل چې دی هغه خی نو پدې کې اکسیجن اغستو شو یو سمیل شو یو هوا چې دی صفاکې دل شو او بل دا لکشن دی معلوماتي چې دا 4000 نه والا د 10000 پورې سنس اف سمیل چې دی یو انسان چې دی نو دا محسوسي کلاسیکس په لیول چې دا پوره دی پدې بس ان شاء الله کلاسیکس دی بل لیکچر دی ان شاء الله چې دی بیا